ډیره خایسته او په زړه پورې نغمه و د سیتار او منګي خدای دې تاسو به هم خو خوشاله اوسئ او شپه مو په خیر سره پیل کړی وي. بیا هم جوړ په خیر خبرونه ده ساسو درنه خدمت سره د خپل ټولو تخنیکي همکارانو راغلو میلمنو او د جمعې مبارک ورځ مو هم په خوشاله کې سر ته رسولې وي او بل ځانګړی سلام ټولو هغو لیدونکو ته چې له هیواد څخه بهر دي په نور هیوادونو کې د مسافریت شپې ورځې تیروي. هیله مندم چې هغوی به هم خو خوشاله وي، د سوله زیبی زمونږ سره په خوشحالۍ کې تیر شي. نن شپه بیا هم جوړ په خیر خپرونه ده، غواړو چې ستاسو هم سوله زیبی زمونږ سره په خوښۍ کې تیر شي او راسره خوښ اوسئ. نو ننګرهار صاحب ستړی مشې، څنګه صحت ښه ده؟ شکر دی ژوند په خیر تیرېږي، خیر راغلی، الله دې اباد لره سلامت اوسئ. هدایت استاد ته څنګه یې؟ صحت دې ښه ده؟ په خیر یې؟ ژوند په خیر تیرېږي، الله دې اباد لره سلامت اوسئ. غوث الدین لالا ته څنګه یې؟ په خیر راغلی، جوړې صحت ښه ده؟ غوث الدین لالا نن لګاوه صاحب د ګوړه مړی ډېره خوړلې او کنه خوب یې کېدلی ګرم ده. حافظ لالا ته څنګه یې؟ صحت ښه ده؟ خیرتي ده؟ سلامات اوسئ، خوشحاله اوسئ. او بله خبره دا چې شمشاد ټلویزیون هم تقریبا شپاړس کلن شو، شمشاد ټلویزیون شپاړس کلن مزل چې تر دې دمه یې کړی ده د خپلو افغانانو سره. خدای وکړي چې دغه شپاړس کلن مزل یې د خپلو افغانانو لپاره هغه څه چې دوی مده کړي ول خپرونې ولې د دوی د پام وړ ګرځېدلې وي او د خپرونو څخه یې هغه کوم څه چې دوی ته پکې لازم ول زده کړي او د دوی په ژوند کې اوسه تغیرات ورسره راغلی. نو د شمشاد ټلویزیون ډیری خپرونې هغه خپرونې دي چې زمونږ استاسو د کلتور فرهنګ سره هغه په هر برخه کې د شمشاد ټلویزیون خپرونې دي، اسلامي خپرونې دي، طبي خپرونې دي، معلوماتي خپرونې دي، داسې ډیری خپرونې دي چې هغه زمونږ استاسو د ټولنې سره برابر دي او زمونږ استاسو د کلتور فرهنګ سره برابرې خپرونې دي. نو دا شپاړس کلن مزل به مو تر دې دمه د شمشاد سره جوړه جوړه سفري کړی وي او تل به همداسې ترېنه خوښ اوسېدلی یاستئ. نو بیا هم د شمشاد ټلویزیون شپاړسمه کلیزه ټولو افغانانو ته، هغه که په لر دي په بر دي په نورو هیوادونو کې دي، ورته مبارکي وایم. خدای وکړي چې د لا بریاو په هیله باندې او داسې نورې خپرونې هم له خپلو هیوادوالو لپاره آماده کړي په راتلونکي کې چې د دوی د کلتور او فرهنګ سره دوی ته دغسې ښکلې خپرونې واوسي. بیا هم له ټولو خپلو افغانانو ورونو خپلو لیدونکو مننه کوو چې زموږ سره دي او زموږ ملتیا کوي، زموږ خپرونې ګوري. حافظ لالا څنګه یې؟ نور صحت ښه ده؟ قربان شم، لونګۍ هم نشه نه پوهېږم چې په کومه حالت کې. سلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر څنګه یې؟ وای شوقی لالا سلام علیکم. زما پیتی پیتی یار دې غوث الدین ګلونو هدایت سلام علیکم. یاره زه به ما او تا خو تندی کله کله وو اوی خدای دې ګوره خو زما یار دې زه به ما قربان بس قربان دې شما زه هم وریج کې مالک دا ټول نه مخ کې خو دې د ممیز مبارک شې زه شپارس کلن شو مخه او ویلخه او زه هم د ممیز دې د غټول اندې والانو ته مبارکي او هم دا غندم دا شې دې کنه څو او ما غ ما غ بس خو کلیزم خو غي ممیزم خو غي او دا هغه کې کې نو بس شپارس کلن شو مخه وریج کې مالک دې ما طرف نم دا ټول لیدونکو ته دا وجره چې ګوري کنه او د شمشاد غلیدونکو ته منوالو ته شپارس کلن شم زم دې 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 ته مبارک تا دې هم ډېر ډېر بس هم تا دې وریج کې مالک ډېر مو او بل خبره دا د وریج کې مالک زنه پويګم چې چا چا ته به ما او ته دا زړو خروخه بیا څه شي نو بس کورم چې نه ګورم چې څو ګورم چې بس هم دا غریبان دي ورور زم د دون مرستي چې وښ ولي دا چیرته لاړلې دا مستحقین خو مغه شانتي پاتې دي وګي تیګي دي بس یو داسې څوک مې ونه لیدل چې ویلي چې وروره ماته مرستې را رسېدلې شوقي لاله زه یې نه اخلم نو وروره چې دا هر یو ګورم بس همدا وایي چې لونګۍ په خدا وراستي کوم په سترګو باندې دونه نوړې ډوډۍ هم لیدلې پارچې پرمونې رانه ډکړي دي او وروره په بوجیو کې تخته تخته دي او معلومات یې نه کېږي نو ما ویلې بس دا خو ښه خبره نه ده دا به زه وړیج کې مالک ته ووایم چې آخر دا کومکونه ځي چېرته مونږ خو ولاکه په سترګو خبر ده لونګۍ دا ډېره ښه خبره ځکه ډېری کسان چې کله مونږ بیرون خبرونه ته وځو زمونږ ژوند په نوم یو خبرونه ده زه داسې بعضې بعضې ځایونو ته پکې ځمه چې له خلکو سره خبرې کوم د هغوی ژوند پکې راخلم ورځنۍ چارې راخلم نو ډېری په دا چوکونو کې په نورو ځایونو کې چې دغه کوم کسان ولاړې دوی ټول دغه شکایت کوي چې دغه کومې مرسته چې تر دې د راغلي دي افغانستان ته مونږ سره هیڅ چا مرسته نه ده کړې نو زه دا وایم ډېری پکې لا دا ویلي چې مونږ مثلا هغه کوم وکیل او ملک د کوم چاته چې مونږ ورشو
نو هغه راته وایي چې سبا ته راشه او سبا ته چې ورشو تذکیره دې راوړه، تذکیره چې راوړه بیا د دې رنګه کافي راوړه، رنګه کافي چې ورته راوړه بیا وایي چې د دې دوه کاپیګانې نورې راوړه، په دې باندې مو وغولئ مواد راشي او توضیح شي موږ ترېنه پاتې شو. خدای دې زه همدا په خېټه نه مړی یم، هغه مستحق کسان ټول پاتې کېږي او هغه کوم کسان چې مستحق نه دي هغو ته ورکول کېږي. نو اوس خبره داسې ده چې سعید، دا موضوع مربوطه دی ریاست ماجرین پوری کیږي، خو سید ریاست ماجرین کی چې مثلا د ریاست ماجرین رئیس تا هغه خو هم د سنیش کولې چې په ټولو کورونو باندې د افغانستان وګرځي چې کوم کور مستحق ده کوم کور نه ده، خو هغه نور کارونه هم لري، خو هغه کوم چا باندې چې دا اعتبار کوي چې هغه وکیل ده که ملک ده کار څوک ده هغه ته دا وظیفه ورکوي، هغه ته وایي چې ستا په کلي کې ستا په کوڅه کې ستا په منطقه کې چې کوم غریب کس هغه ته ماته راوپیژنه لیست کړه چې زه هغه سره چې یعنی ناچاره هغه سره زه کومک وکړم. نو وکیل ملک دی زیتی خدای لري، نو هغه پکې چیرته چې خپل خپلوان پکې راټول کړي، هغه غو پر دی غو ځای خواخه خواخه هم پکې لیکي، او دا خپل خپل ټول پکې راټول کړي، هغه مستحق خلک ټول پات شي، مستحق خلک با و کارونه یو قسم ته کارونه دی غریبانان دا ورکو مثلا دې شنی بنده نشي، دوی چې کوم ځان د کارونه اغستې دي ځان لپاره دی کې دي هغه خپل نه تقسیمې، اها تم مسكين چې کوم کار ورکړي دا غي وړل او دي چارک شار بالکل زکه هغه کارتونو کې داسې مسله ده چې په یو کارت باندې یو کس ته چې ورکول هغه 15 پیری زما په خیال مواد پیښته شي 15 پیری کښ پک پیری ده، ډیرې بیا دوی د داسې کړي دي وکیلانو ملکانو چې هغه یو کارت 15 نفر باندې توزیع کړي چې یو بیره به زاخلم زما په کارت باندې زما په کارت باندې به یو پیری زاخلم ته به اخلي ته به اخلي ته به اخلي 15 پیری به اخلي، زکه هغه کارت د یو کس د 15 پیری هغه په مواد اخیسته شي، خو دې کې دوی ورسره یو چالاکي کړي ده درغلي ورسره کړي ده چې دا په 15 کسانو باندې ویشل ده. نو موږ دا وایو چې خیر لږ زره انصاف خشي ده، تاسو هم چې مثلا ریاست ماجرین تاسو سره اړیکه نیسی، تاسو ته وایي چې مثلا په کلی کې پولیسوالی کې دغه کوم غریب خلک دي هغه موږ تراو پیژنې او موږ هغه سره خپل ازګه هغه ریاست ماجرین رئیس په تاسو باور کوي، باور کوي لکه څنګه چې دا غزړ سوځي خو تاسو دغه زړه وسوځي چې تاسو ته ماته خپل غریب خلک راو پیژنه، ز خپل غریب هغه مستحق خلک پریدم او پیسې دار خپل خپلوان د خینی زوی باجه او خورزه او ماما د ټول دربار کې په بیره هغه غریب او داسې په کونټیر روانې ټول پاتې، نو زه دا وایم چې دغه کوم مرستې روانې دي، مستحق خلک ټول د دینه شکایت کوي چې غوښتي وکړي چې حکومت زوران چې شپږو میاشتې کې چوکونو تراوز موږ د 10 روپۍ کار نه پیدا کیږي، او دغه کوم مرسته چې راځي اصلا خود غو خلکو مستحق ده چورته مستحق دوی دي چې ورګي دوی مخکې مزدوري کوله په کورونو کې افامریکو کې شرکتونو کې هغه سره وزبندي دوی نور کار نه لري، خو مجبور دي هغه روزانه پیسې اخلي دوی په خپل ژوند مختو، او چې دا کمی مرسته را روانه دي کومکونه دي دا باید هغه سره مستحق خلکو ته ورکړي، بالکل ورکی بالکل. نو بیا هم هغه کسانو څخه چې ملکی کوي وکیلی کوي نو دا ټکی په نظر کې وساتي د خلکو حق مخره، نو ځکه خلک ډیر ناچاره دي اغه مستحق کسان ته لاس ورکوي وخت ورکوي دا غو لاس نیوي کوي یو څو ورکه چې غریبانان د څه خلک دي چې په کټونه کې پراته دي پرور راغلی وای کته زمونږ زایله 300 کوره زمونږ پیار په خدای کې یو دانه مونږ شیطان اوسه خستی پرور راغې 15 تذکيري واخسته دلته څو کسان مازورانو او غریبانان وای دا هغه څه د مشرانو نمونه مونږ لیکو ګوته ولې کوي بیا به مونږ راځو تاسو چیکن به وکړو چې تاسو کوم مستحق ده بیرته په ننګرهار کې بس ما چیکن وشو 15 تذکرې پلا ډیرې کس ډیرې زینونه پکتیا نه داسې ننګرهار نه لوګر نه داسې ډیرې ولایتونو نه زمونږ علاقه کې به خبر ما کوړی چې ما ول دوی خپل خېټې ماړي ښا بیا غریب غریبانو باندې په لغتو کې جو بس معلوم دی راته نو میرا ته دا دې هر څه پختنه بیا شته دا کدی دل تر سو کوي پختنه شته دل د ورځې په خپل حساب ورکې حساب ورکې سمې کړي سمې نه دي کړي راځو په خیر سره د خپل پرلپسې چارپای تي نن شپه پروګرام لونګې نن شپه بلک پروګرام کلیز تم ځانګړې کو لکه د مخانی سرو کې په کې راوخ لکه پرونه د غره ورته بل نه ولې خپل سندرې ماته کلیز د پاره وو کنجونو کنجونو محفل تو دے ہکنا بلی ونینو سوی یار دی اجری
وجري ابادي دينا يا قربان ما د وطن وطن د غرونو جار کی په سر واوري او خنا اور وینو اور وی بیخ ګلونا جانتا کتا چ سو خبری گی دچا دیوال تا ہو بمسا کسا خدل وینا یا قربان ماد شمشاد شمشاد پغرونو خخ کی چپختانو میں پہر وقت ہر وقت کے آدمی نواڑم تخت کے مر گے نہ میں دیکھ وقت زیڑ رنگ خدا یا ما شہید کے دو تن آزاد نواڑم تخت کے مر گے نہ میں دیکھ وقت زیڑ رنگ یا ما شہید کے تو وطن آزاد ہے ما شہید کے تو وطن آزاد ہے جان سربازان زمون سپکی پا جہان دا پختو جبی غلی مان زمون یا غلی مانا ویم زر تر زر جوڑ کے دا پختو نب غانستان زمون او بیاد چی سر یوشی دا مجبور دا لیلا پالا نوانم تختا کی مر گئے نم دیخ وقت زیر را خدایا ما شهید کی دو وطن دا آزاد او کنا بالم تخت کی مر گئے نو می دیکھ وقت زیر را خدایا ما شهید کی دو وطن دا آزاد دا بملوی بختی پو وطن شی سر خیر آزما سری وی نشی توی دا محبت پخ بلی وازما یا پهی وادا ویم زدر ٹک ٹک خویم خوک وطن دیوی آزاد زما او سور کفن مخواد دی چشم خرد یا شید پنو نگوارم تخت کی مرگی نمی دیخ
خدایا دو وطن دشمنان غوس کی په خنجر زما سوی وری شهر د ک باغ برق مردکه خخ شو پزګر زما پزګر زما احمد شاہ د پما شر زما وهم سر کفن مخواخ د چشم خط به او شهید پر نخوانم تخت کی مرګه نم ته خلاص خدای ما شهید کی د وطن د هزار دی کجم نخوانم تخت کی مرګه نم ته خلاص دیکھ سفاس دی لالا عزیز وطن جار زما چاند د شهادت کم نصیب شی په یوار زما زار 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 وام خپل به مې هلته شي زیارت خود مزار زما او ګوري به مې قبر ته چې دا و ملنګ جان ملنګ نه غواړم تخته کې مرګ نم د خلاصین رنګ وانم تخت کی مرګه نم ده خوښ ګرام خدای ما شهید کی د وطن آزاد پجر کش کے کم کے مڑ وچ من لی دے غمنا ہر طرف تا گورم بیلتا نہیں خدام کش کے کم کے مڑ وچ من لی دے غمنا ہر طرف تا گورم بیلتا نہیں خدام گرانا یارا نہ د پر اختیاچ د خوبانو گرانا یارا نہ د پر اختیاچ د خوبانو یا گرانا یارا نہ د پر اختیاچ د خوبانو یا طول عمر می تیر کپ انگام د کڑاونا ہر طرف چ گورم ویلتا نہیں خدام کش کے کم کیا بول رہا خدے گور لالی استا پیر وکپو یادا دے گور لالی استا پیر وکپ یادا خدے گور لالی استا پیر وکپ یادا یا در کے دی ولاڑی ممی شکم سوالا یا ار طرف چ گورم بیلتا نہیں خدا درش کے کر ولاڑی ممی شکم سوالا ور طرف چ گورم بیلتا نہیں خدا کش کے کم کے بول وے چ ملے دے غمنا ہر طرف تا گورم بیلتا نہیں خدا غمنا او کنا بولنا یا قربانا ای ژوند دې مل جانا یا ور شهر بار سل کمال ته داسي وایا ور شهر بار سل کمال ته داسي وایا یا ور شهر بار سل کمال ته داسي وایا تور لوی مزی پرش کا ببو جان دی قدم نا کش کی کم کم روچ
چې من لیدم تور لوی مسی مرش کبه جان کې قدمونه کاش کې کاو کې مړ و چې قدر ملی دون کو بالکل قدر ملیدن خو بیا هم خراغ لاز در توای ما شپه مو بخیر ټول ستړي مشي زنګړی سلام ټولو هغه ولیدن کو ته چې دمګړی زمنګ سره یو ځای شول او بل سلام چې ډېرې اوریدن کې زمنګ راځو نه راډیو دلاري نه اوري هغه ته هم سلامونه کو خدای دې وکړي چې خو خوشاله وي شپه تر دې او په برکونو باندې خواشم په دې خلکو دې په کارې ورته خپل خدمت برکونه خواشم نشته او نو هغه د کنه وایستا یارانه د برق په شان د چکل ذکر راځي او بس خلک خبري تلویزیونونه چې د برکونه نه وړي چې مالک قسم یې د دې بس دې بورې ولې ډبی خاري دي لري نه وونه چې برق او تلویزیون یو تور پرده د کڅپکی کڅپکی هر څوک ګوري هر څوک ګوري او تور پرده یې تور ټوټه یې څوک سکی یو څوک هم نه ګوري او بس یې ما وړي چې مالک بس پاره کلن شو ما خبر ما کوم ډیر تغیرات راغله ها بس تغیرات دا و چې ما ویل په دې شپاره سو کالو کې چې مونږ کومه مزل وکړي کنه او دې خلکو سره م ډیر سیټینګونه ونی ول سیټینګونه نه میټینګونه اماغه سې چې خلک را ټولې کنه سړیا اماغه میټینګونه مونې ول او ډیر کوټیم جوړ کړل کنه ډیر خولي خولي پروګرامونه پکې جوړ کړو پدیش او کوټې پردې ور سره کنه خخ پرونه په اماغه پرګراو چی شي پروګرام اماغه نو زه به ما بیا دې ما ته مبارک یو ته دې مبارک ټول ته دې مبارک خو بش پاړ شو کال ته وری شو دیرو دو چیر ته دې ما ته و کونډه ونه کړو بس واده دې راته ونه ژوند ژوند تیریږي لونګې ته د وخت یاتې سي مجرات خې خو بس هم دې سي خو یو او بس چیر تم شپې مغل ته خې زه ته دواړه دغه سي خې هم دا شي خو یو بالکل او نه دې کوا بیا دا سي به وکړو او چې لیدن کې هم منتظر دي ها نو زو په خانه سره کوته یا رازنده باتی و یا رازمه مغا او وابورو یو سرو کې د ایملینګ راري نو بل افس شو کنه ځکه دا هغه سرو کې د پخانی سرو کې تلپات سرو کې دي تلپات بالکل د پښتو ادب یو مهم برخه ده لنډې او سرو کې پخانی کې بیا شو کې له لاندې خلې نه مو اورو او وای مال مو ور سره یا رزنده باتي یا خواري او زخيالي مومند يما ما وړ وي وطن تسما يار بنا دا کنا او زخيالي مومند يما ما وړ وي وطن تسما يار بنا دا اند ما وړ وي وطن تسما کنا يار بنا دا اند او کنا غوس دينا خلکو خبرو نه تیری گا ما وړ وی وطن تزما یار مینا دان ما وړ وی وطن تزما یار مینا دان خلکو خبرو نه تیری گا ما وړ وی وطن تزما دوی ظالمان دی واه ما وتا جدا کوینا ما وړ وی وطن تزما
زما یار مینا دا اوس خالی مومان دی ما ما وړ وی وطن زما یار مینا دا وا وړ وی وطن زما یار مینا دا و کنه غوس دینا وا وا او خرای ګلو نه خرابېږي انداز دې وا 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 زم ګوته دې خرابې مشنو زنده باد دې راويخ دې راويخ دې راويخ دې راويخ دې سمرچ زړه زما خوګیږي ما وړوي وطن لزما یار مینا دان دې و سمرچ زړه زما خوګیږي ما وړوي وطن لزما دومره خیری واوا او د یار سترګو تا کا ما وړوي وطن تزما یار مینا دان هوس خالی مومن دی ما ما وړوي وطن تزما یار مینا دان واه واه یرا ګلونو منه مده ولا فرین زنده باد او کړه ته واس کړنه لګي واه واه وزړ کې اولی نه صبرېږي ما وړوي وطن ته زما و یار مینا دان دې وزړ کې اولی نه صبرېږي ما وړوي وطن ته زما تاپ بینانګا او یار کیسه لیدلې دینا ما وړوي وطن ته زما یار مینا دان دې هاوس خیالی مومن د یما ما وړوي وطن د سما یار مینا دان دې ما وړوي وطن د سما یار مینا دان دې او کنه ګلونو زنده باد دې واه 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 ډیر ښه زیار ملزا الا د ملشا ما وړوي وطن ته زما و یار مینا دان دې وزیار ملزا الا د ملشا ما وړوي وطن ته زما الله به ماتا ود سړکی سفر کوینا ما وړوي وطن ته زما یار مینا دان هاوس خیالی مومن ټکه غوندې پیرا تاو شو وای وای ای کنه وا زنده باد قربان قربان ای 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 او کنه یپ کوټ وخی جناری کا ما وړوي وطن لزما یار مینا دان دې وطن لزما یار مینا دان دې یپ کوټ وخی جناری کا ما وړوي وطن تزما د قبر جنا واه واه جانان می واخست لاسونه افرین ما وړوي وطن تزما یار مینا دان هاوس خیالی مومن د یما ما وړوي وطن تسما یار مینا دان ما وړوي وطن تسما یار مینا دان هاوس خیالی مومن د وطن تسما یار مینا دان ما وړوي وطن تسما یار مینا دان زنده باد وا باد له وسړی خو زو ما دا ټول هغه مسافر د پاره چی خپل بیر د ګران وطن تر اسی دی ریس نن تنگ دی
هاو یو څه دوستان په هالند کې هغه را روان دي را روان دي بس هلا دي په خیر سره راولي په خوشاله سره او کدي مسافر ته د ډالې خدای د ټول مسافر راولي امين خوشاله خپل کورونو تا ته ډیر خلک خپه دي هاو ښه اوس به دا سه وکاو چې نو به درخو افس شو ته شو کی لاله زوی ما په خونی شو کی په ژ خپلونو مدم شو کی زه ونو کزه در شمو درې غزه ور شما زندہ ای ګولونو هدایت خراب نشي واوا او کنه شوقي جانه ما خرابې وا چې زار مل جان ته کلین لاړو لنک دټی کې مزه دې خال بده راشي واوا چې زار مل جان کلین لاړو لنک دټی کې مزه دې واپس ورچی کسر لا سنا واپس ورچی کسر لا سنا لنک دٹکے مزے دے خال بدیو راشی ہدایت گلو نو منی خا پرندی گلو نو ہدایت خدایا قلار قلار کے لنکا دٹی کئی مزے خال بدے ورانشی وا خدایا قلار قلار کے یہ لنکا دٹی کئی مزے خال مسافر وطن تا بیارا شمے لنکا دٹی کئی مزے خال بدے ورانشی واپس ورچ کسر لا سنا واپس ورچ کسر لا سنا سانت وطن پننگ شہید کا یہ لنکا دٹی کے مزے دے خال بدے ورانشی وسانت وطن پننگ شہید کا لنکا دٹی کے مزے دے زبا میں شالا ستا پزیارت غڑو ما لنکا دٹی کے مزے دے خال بدے ورانشی یا خدا یا وسما دل ری وطن یارا واوا واوا مداجه دے دیندا پاتی خدای خود بیا وطن ترا والا مینا واوا ما د وطن دا د غرونو جار کی ها پساری واوری ورا وی بیخ کی گلونا ها خدے پم بیاد کلی خان کی واہ واہ نو و ما تد کلی ما شمان دعا کوینا آفرین دی خام خواب در تے دعا گانی کو جانا نظام تا غرم شا اور اختیاوی گلنو ادایتا خواہ کت چنار زد سفر و نیما او کنا و پسور دروغ در تخکاری گم لکا سگریٹ پسر می ورو لگی دانا اخلا بری ویا لالا لال می ورد یو سی
هوچ در زورش نامی تب وش کیگی نا وی وطن زماز دو وطنیم یا ما ملنگ جان پکی خاپوڑی کڑی دینا او کھنا وطن زماز دو وطنیم او گل گل پخ پلو سروی نبیت لابا دو ما جانانا داسی خسوک ناکی بل گل کور دے پاکی لکی دے دن دے پکلونا داو گورا یا زمان پخ پل ازڑخ پا دے گچ وی ما تد کٹ پا بازو مکی نمائینا یا پتور کم اس کی گناہ نیشتا دیر خوا یا گناہ جنے کی دا چھڑنگا او بنگا زینا واو دلتا دی پا دیرا وزدو گورا ایمال جانا مادا دیرا نازا پاور بال باند ٹھومبلی دی یا کشمالی کشمالی گنا را مادا دینا نازا پاور بال باند ٹھومبلی دی و یارمی کشمالی کشمالی گنا را یارمی کشمالی کشمالی گنا را ایتا ایتا یتن خاد زان سر سنبھال کا آہا سڑی ازدی پخندہ مینا یاما واخلا و صبر پہ ہر ساکی پکار دے آہوا یا پا عشوکی کی بی صبری مزکوینا سوی شوکی لگا و گل ند زاد پخت نوکا اوکا که نظر دے شما او دستا تیالا جوڑا وچی اصل وینا وی مین خود تشوی گرمز شما سوی و نامرد یارب گلو دیو خورا ما گلو نا دیر دی خود دیر کنا او دمینی گل بخ پل جانان تاور کهو ما وی زردی شما یا لا دی داواری رزا کا یا بیامی تو بدا نور دی نخپا کهو ما ای وی نا ویب صبر صبر پورا نشو او سبا میں نیت بی صبر تملا تڑما جاچے وی مینل مینی پیدا کی گی واہ واہ یپ مینا مینا دی قتل مین دکڑا ما او کھنائی ملز عمر منینا دی زارا او مین دکڑم خبر میں ناخلی کا ناخلی وہ بیخلی مخا پکی گا او خدید پت شیاری ورو لگا بی بلکل او تا دم مین تو برسی تی دلی ون تو برسی تا باندی راگلی دی اس دمی غلطو وتا تم یم تو برزی ہے دیدنی وان تو برزی تا باندی راگ نی دی اس دا پیغل تو برزی تا باندی راگ نی دی اس دا پیغل تو برزی وتا باندی راگ نی دی اس دا پیغل تو برزی اوپ کھنا کھو دیدنی واہ واہ دیر خوا واہ زندہ باتی بلکل ورا وری چھے ملکا گوری خوی ملی تا کنا آغا زیونی نن گرئی کنا چھ ماو تا مخ کے گرولیو
او زیبم بالکل او ډیر خ ډیر خوال افو یاره شپارس کلن شوز یاره ز شپارس کلن شو ما او کنه او تغیرات خوم ډیر را واست کنه سګیا او او هغه سره خوا کې خو ګوري چې لونګم بدل شي او څو ورځې مخ کې د تغیرات کړو دغه د کنه لونګ جان بدل شي پرانو په دې برخه کې قدرمن لیدونکو زو یو لنډه دمه اخلو بیرته وا وا وای زنده باد دی ګلونو د پاسه راګی راونی سمداځه وا وا همدا قدر لیدن خو بیا هم خیر اغلاس تړي مشه شپه مو په خیر خدای وکړي ټول فخ او خوشاله اوسې د سول لازم په خو کې زمنګ سره تیر شي او د خبرونو څخه مو هم خوند اخیستې وي بالکل بالکل زنده باد بیا مرته وې چې زنګړې سلام چم د خپل ډبو ته ګوره او یک دمي برق راغلی او نو هغه نه خو نه زبر ډبي جوړ شي برکونه شهر دې وریش کې مالک د خپل وې او د خلک دې مونږ وجري ته چې دې هم د شانتي یو یو هفته چې د منتظري او کنه بیا هم دې کوم شاله بل خبرونه کې په دې اړه خبرې کوو او زنده باد نو اوس به داسې وکړو لونګې چې خبرې وړې نه وګړو را به شوې مال خبازم مل ته یو خبر وکوه ته سړی دغه دغه د اسکریم سره ځان عادت کله ته کوپاره هغه خو به کله ته دی اسکریم سره او د چور میک سره مغه بابر جی سیب یو شیر دا وابه برو ایمل نګراره لته نه الاتو سره سم تړل وابه آفرین دې ما خرابې دې د دل وړو غرو خایز دې په هم دې کې اخلا چکورونه دا خارون غندین دی ډیر ښا دا کندو کندو کوسی دمی نډکی وای وای نو خیر دې خیر کدی والو نه ای زړه دی ای زار مې کې دې خټو دیوالو نه وای وای نو بابر زراتا شدل شنوار اخکاری واہ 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 پا کابل کی لبزونا لخوا گا دی اختیا دا ید حمری کی دا خکولا گا نخار کس دیارا نند کابل غریب میرا پیون پیون کیگ دے دخ پل خور خدی یارا اد خوابوڑو بلی میرا ود ہمری کی دا کلا گانو خار کس دیارا ینند کابل غریب میرا و پیون پیون کیگ دے دخ پل خور خدی یارا یاد خوابوڑو بلی میرا وا اوکھنا زندہ باتی او ایمالا ما خرابی گے اوکھنا یک همریکا دی دیر خوخوی نو خوخ دیوی یزان پسی خڑ پڑ کابل مجڑوا دا کانادا آوا که یخوی نو یخ دیوی و دا منی گرم نگرار مهیروا زان دی را جوڑ کد بولان غاڑو تراش گولی
ودیل من سینو مستی میرا دیر خواه زندی را جور تا دو بولان غاڑی تراش گولی ودیل من سینو مستی میرا ودا امریکی دا کولا گانو خار کس دیارا ونند کابل غریبی میرا پیون پیون کیک دی دخپل خوری خدی یارا یاد خوابوڑو بلی میرا یه رزه به مزه ما پیتی پیتی یار دی خوزو دین دی لسون دی خوری ما شه زه به ما افرین دی ستا دی گوتو نتاو راتا ووا یا داسی سوگ نشته ده چستا یا و بختنا و کم و دزرگی سرا وایا چیر تلاری داسی سوگ نشته ده چستا یا و بختنا و کم دزرگی سرا داسی چیر تلاری یا وطن پرده ده چه پچا ده سپارختنا و کم و زما د زړل دنیا بیر تلا وای د کندهار د سرو انار موسم تا یاد وی هو د سری پل بوس کښې میرا و د کندهار د سرو انار موسم تا یاد وی هو د سری پل بوس کښې میرا و د امریکی د کولا گانو خار کس دیارا ونند کابل غریبی میرا و پیون پیون کیک دی دخپل خوری خدیارا یاد خاپوڑو بلی میرا او زار دی شمازم واوا واوا گلونو ادایت دی منز دی اونو گرزی گا لکه سمندر غاڑی ناخواشا واوا زنده باتی گلونو ادایت واوا Come on! Hola, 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 hola! What a chuan a jada om zada khapiranu kharki gura dauran watan tasvir banayam زدی پرده ی ساب اوم دخ کلا گانو خار کی زبا پر زید شی تابیر بام پخ پل کال باندی پخی تن کی تن کی شو تلی ید مور دلا سڈو دی میرا پخ پل کال باندی پخی تن کی شو تلی یاد مور دل اس ڈوڈے میرا یاد ہمر کی دخ کلا گانو خا کس پیارا یانند کابل غریب میرا و پیون پیون کی دے دخ پل خاور خدی یارا یاد خاپوڑو بلے میرا یا پیون پیون کی دے دخ پل خاور خدی یارا حد خاپوڑو بلے میرا زنده باتی آفرین دی منم دیر خوله و دیر خوله و خیستالی کنه و هاگه صبح چیل وطن سرمین لری وطن تجمن دی وطن خوخی دی
ډیر څه پکې و ډیر څه ډیر خواندې وک مونږ خپل سینځلې ګور نه یره غنور نه پټټکی کې مورته ورورې اغه نور نه یغه غشایر ورو خو جان په ګرمو نوجو مونږه کو بل دې ته بوځو ډیر تاثیر نه کشي هاو خسته لیکنه ولا بالکل نو خدای چې تللی نه کدا شیر موریدل به بچا بیا به مې هر سړیا به اڅوک چې تللی دی وریش کې مالګه پويږي اغه بوجونه کا پښو کا پښو کې پراتی دی غا چنټونه ورته وی کمنټونه ورته وی سړک په غاړه لګولې په دې خیمانه دی چې ولی تللی بلله ما ځین را روان دي کنه بس خدای دې راولي په خیر سره راولي او خراب شو حافظ شوقی ته ها ها لده به باورو چی په سمو نازوي یو هغه د کاروان سه به شیرو وا باورو نه لا وا باورو به ته وته مو وا ها ها وا باورو خپل قسمت انسان ته هر چیر ترسيږي ها گویا لکا دا حزل نہ بدلے گی بے شکا کدا اس پنو قلاد زانتا کی واو رے مری یار اختیاری دا ہر چل گزار مال تا پی لگی گی او غوش دینے د تقدیر مخ کې تکبیر د شوګو باندې واه واه دریا پس کلا په شوګو نه بنديږي نه بنديږي خپل قسمت در سره مل دې ملنګ جانا واه واه تانو علی دا یا بول نه ګلکیږي زمون تکلی اغه دنګ جلی واه واه اغه پسپین کې غنم رنگ جلی واه واه زنده باتی وسه اسور سال لمبا نه وای اوس په پښتو غتو چمبا واه واه ورې کې والا کاږي زنده باتی زمون تکلی اغه دنګ جلی آغا پس پین کی غم رنگ جنے وسے اسور سالو لمبان وئی وس پا پستو گوتو چمبا واہ واہ آئی زندہ باتی گلونو زمین مرا باب ندی قربانا واہ واہ گوتی دی جوری دی زندہ باتی کاو تاری و پلاس رانی وی دبام کاو تاری و پلاس رانی وی آہا وسے د ټول کلی وامو نوران دی آہا سپند کاو تارو سلامو چه سنداری وای پلاس رانی وی دبام کوتری وے پلاس رانی وی او گلنا وسے د ټول کلی وامو نوران دی سپند کوترو سلام زمون د کلی اغه دنګ چلی اغه پس پین کې غنم رنگ چلی وسه اسور سالو لمبان وای اوس په پستو غتو چمبا واه هو کړه چې ګلره مخره بیږي واه پنی مش پالی ونی چغی وکڑی
لکه وشتلی وسی چیغی وکڑی وی وی نا ویخی دنیا ویل زان پا خوب پاچوی پرده داده پلی وان تو پاچوی بلکولا آدم بو غندی رنگ دا چلی واه واه آغا پا مینا که ملنگ جلی آغا خمارا آغا سکان جلی آتا پا مارا چمبا مار زمان دا کلی آغا دنگ جلی آغا پس پین که غنم رنگ جلی وسیا سور سالو لمبان وای اس پو پستو گتو چمبان وای او کنا شو کی لا ژوند دی زندہ باتی مخرا بیگی وا تج دا بنگڑای مروان دو نپاتی دکی دورور کمار بان دو نپاتی نئی گڑی نئی بنگڑی پاتی دی خاستش کاؤ دی دا گڑی اوی کنی گاو سی دینا ما خرابی گی نئی بنگڑی نئی گڑی پاتی دی خاشتش کاو دی دا گڑی پاتی دی پاہ دی رو گرزی ملانگا جلے آدخ پل جوان پشاند تانگا جلے اخلا زمان دا کلی آغا دنگا جلے اوہ آغا پس پین کی غنم رنگ جلے وسے اسور سالو لمبان وئی اس پا پستو گتو چمبان وئی آہا واہ واہ او کنی ملی اندازے دے پردو تو ورشا دا با من نصیبی پو وطن شی سر خیر آزما سریوی نشو توی دا محبت پخ پلیواد زما ده جران پلم بوسوی می زگر دی زکا حال زما دا هر چانا بطر دی بلکل حال زما دزر دستور گو معلومی گی گندی دا چه پجڑا می گریوان تر دی که حالم را باند با تو آئی فرق ناشتا او ما دو کڑے پیاری کی مالو سار دے ملنگ دیار پدر کی پی غور نہ دے ہر عاشق دیار پدر کی قلندار دے زندہ باتی لاش دا منیرا کرانا ٹولا دنیا ہی رکا داد بارا نشما گولے من منگر دی رکا لاش دا منیرا کرانا ٹولا دنیا ہی رکا داد بارا نشما گولے من منگر دی رکا داد بارا نشما گولے من منگر دی رکا وہ شپی غوث دینا دا ٹھٹکے دی دا خواہ خواہ نو غرفا وی ای او جی دا او کنم دا جای وی زنده با دی زیوه ما پیریان دی جوندی دیتا
کنه وا خدای نره نره باران کی داد باران شپا گلنن منکر تیرا کا وا خدای نره نره باران کی داد باران شپا گلنن منکر تیرا کا وا چه د جانان کډ تړلی پاتشینا داد باران شپا گلنن منکر تیرا کا لاش د مین را کرا نټول دنیا هې رکا داد باران شپا گلنن منکر تیرا کا بل پکول درتا اخلم په انعام کې آفرین دی زوی ما او ورشه پی دی مین ستار ته ورشه او کنم دا دی دی واه واه او کنم خلق بار سار سوای واه زلوان جان په خلکو نو بدلو مئی واه وریش کې مالک ها او جانان دانتا غرم شا اخلا وقت شنوار از خیالی ما مندای ما داته وی مل جانا و جانان تور سادر پسر کا یا پسر کا او پسر کنا بالکل پسر کا یا زان مرور کچ جرگ در ولی گما اخلا او چه خواندو کا او دا مرور مرور گرزا او پسنگ گرزا چه دادا در باندی ما آفرین بلکولا ملنگ دزان تا دو آو کی آو کرا جان دے دی واوا دی کفتر و شیل دی بیاو جاو خوشو دینا جو ما لشونه دی دینو دی آفرین دیشه زیر ما زنده باد واه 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 یا چه پا پردی کسو که نخواد خیرونا دو ملنگان سر خواخ ما اوی رکتی ها دی ولی واه واه او زمای خواخ دی داشت که دل گروانونا ای جار دی شما یا زما د ناس یا زما د لاس نخ سنبال کا او چه کل نیم دا با ما در یادوی دا ناس دی زید را معلوم کا چه پیک که دم درام بیل چام بیل گلونا اخلی ارچا تخپل وطن کشمیر دے ماتا کشمیر دی دلغمان شیر چی باغونا زندہ باتی چلغمان جان تک للاڑی پاہے مل جان باند میوایا سلامنا آما خوابے وی وطا ولی بینی وی یار دن ہو باران وری کی خط کی گیا او کنه زنده با وا وا یا قدم زما پا قدم دراز دننا یا وصل بیا پا دلا راشا او کنه رابشی رابشی او پا خوب خانو پلنو دپریوات گردونا یا پاس دکو درد غالی گولی ولی او کنه زین
زنده باتی ملا فریندی اگر نیدن خوزوی والند آدم اخلو بیت را گرزو زمان لارنشه چرتا او برکون بمرازی تمه خرابېږه زم لیدونکو بیا هم ستړي مه شیخه زمونږ د حجره خو ګورې ښه په درس کې روانه خدای هم ټول شپاړس کلن که چې د ما سره یو ځای کیک پرې مینځی بس یې ما وړیج کې ملکه ښه نو بس یو ښکلی شعر هم راته ووایه چې زما خو دا نن بیخي د خوشحالۍ ورځ د شپاړس کلن شوی یم اخر ممیږي هغه منزلو په خوشحالۍ کې راته ووایه نو هغه شعر راته ووایه ښکلی شعر راته ووایه زمونږ ستاسو مولوی صاحب محمد اسحاق نظامی هغه نظامی صاحب خو به نهښایي چې هغه سهار کې په تلویزیون باندې تبصیر او ترجمه چې کوي بلکل هغه حدیثونه چې وي یاره زه وایم ژوندی دي امام ډېر زیات خوښېږي د ده هغه شعرونه د ده حدیثونه زه ډېر غټ مینهوال یم زه وایم ارشاد نو هغه خو بې ښکلی شعر دی نو څو کرښې مې ترنه راخیستي ډېر ښه بس هدایت ګلونو ګوره په دې ساتار ماما کې ورسره کومک شه وریځ کې ملک سره ښه هو نو ورځه پې وریځ کې ملکه ژوندی دی نو وای خدایه مسافر مو د وطن په لور روان کړي واه خدایه مسافر مو د وطن په لور روان کړي هر یو مسافر مو په دې خپل وطن ودان کړي واه واه زنده با ډېر ښه هیڅوک بې اسرې او ارمانی د خپل وطن نه کړي هیڅوک بې اسرې او ارمانی د خپل وطن نه کړي ډک د افغانانو دا ښایسته افغانستان کړي ډېر ښه واه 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 واه
یو څو بیت نور دی وای خدای نور ملت مو کړهونو زینې وساته وا خدایا نور ملت مو کړهونو زینې وساته هم ځانځانې او سرو اورونو زینې وساته امين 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 او مخي اباده او سوکالی پلوری و گرزی مخي اباده او سوکالی پلوری و گرزی نور او جنجالونو زینې وساتي او وای نظام احساق چی خزمون گذران کړي وای نظام احساق چی خزمون گذران کړي او خدایا مسافر مو د وطن په لور روان کړي او خدایا مسافر مو د وطن په لور روان کړي نظامی صاحب خیسته لیکنه و زنده باتی را فرمی آقا سپا کیو چه او ساقا داقا خلق با پخیمانی زوی اما داقا شعرم کاوری دلی خو مزه چرتم مزه زنده باتی آفرین دی منم خانوول بچه او داس بگو چه لونگه وقت را کم دا خدای پمانی به وکړو د لیدونکو سره او په اخر کې به یو ګډه په ګډه د دواړو څخه یو سرو کې واورو بالکل مې خوښه ده قدر مې لیدونکو له تاسو هم ډیره زیات مننه کوم چې د خانه طرف هاي شیبوم را سره ملتیا وکوله جوړ په خیر خبرونه مو په ډیره زیات مینه ولیدل او وام اوریدل ته هم د شمشاد لیزون شپارس کلمه کلیزه ټولو حوانانو تاغه کپلر دی کبر دی مبارک وایم او لونګ جان ته بالکل بالکل د لا بریا او په هیله باندې د خپل افغانانو لپاره د خدمت جوګه او ګرځي او د خبرونه برابر خپل افغانانو ته چی د کلتور او فرهنګ او اړخي سره برابر خبرونه وي نو تر بیا په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم هر چیرته چې تاسو خوشاله او سوکاله شپه توه آفرین ملوار جپنو زنده باتی و دا خود دستا د یار دست خیالی جانانا خیالی ولاړ یما و د ناز میر منی زاری درتا کوما زکم کدا پسیڑی مازدی گرزینا خیالی جانانا خیالی والا لیما و د ناز میر منی زاری درتا کوما و رایش نرانجو دیو اخلا خیالی می جانان دیو خیالی والا لیما ندیاری کم ندی نخی گرزو ما خیالی می جانان دیو خیالی والا لیما و دناز میر منی و زاری درتا کوا جانا یا والا رو سچی دی گورم خیالی خیالی جانانا خیالی والا لیما و د ناز میر منی ساری درتا کو و د غر پر سر لاټان بلیگی خیالی می جانان د خیالی والا لیما و د ناز میر منی ساری درتا کو ما و ما تو تک کچ کګول گوار زما خیالی می جانان دے خیالی والا رایما وی باران کوری بود بوری و خیالی می جانان دے خیالی والا رایما و دناز بیر من زاری دیتا کوم وی سنگ بس پینو جامو گرزی خیالی ساری درتا کو
رب دی مین کا چخیر دی و گورما خیالی جانانا خیالی والا لیما ود ناز میر منی ساری درتا گو ویار می در دود لند و دو خیالی می جانان دو خیالی والا لیما ود ناز میر منی ساری درتا گو لکه باخه پیش رنگی دم راریخ میکنا خیالی می جانان دو خیالی ولاد ایما و دناز مرمنی زاری در تاکو سوک پر ازاد ملک نزی خیالی جانانا خیالی ولاد ایما و دناز مرمنی زاری در تاکو و یا ډیر غریب شي یا د یار د غم زینا خیالی جانا خیالی والا خوشبوئی دید منگی دیر خسینا خیالی می جانان دیو خیالی ملاڑی ما واہ واہ کی بوئی یا پا مادی سر سالو را خور که خیالی جانانا خیالی ملاڑی ما و دناز میر منی زاری در تاکو ما یا پتا دی وشی نگل نمارا دونا خیالی جانانا لیدلمو مننه.